خیراتم کوم زکاتم باسم بس اصل د مسکینو سره ډیر څه کار نو ته ډیر بس ما د مسکینانو سره کار دی یو مسکین اباس یو مسکین دا شل کال کې په دې ګرمۍ سره دې علاقه لري علي دا یو چا ته ګرمۍ ولې دورې دي دوه سم شي دې یو پرچم لک ولا پرچم د پرچم دا ما د شما په روسا مې د څه دی یا چا یو په بده چا جوړه ته کای لک روبي ولا د پرچم د لونګي د واښه دا اته څه اته په لک بیا ما کا د خلیش دا څه دا ان شاء الله ته مو د ملک صاحب ایسا جوړه شته کړه ډیر کې نو کړه شته کړه شکر شکر چمن شریف